نه یوازې دا چې طبي انجینری یوازې د انسان د صحت برخې ته مشتمله ده، بلکې په دنیا کې دومره پرمختګ کړی چې طبي انجینری له انسان نه هاخوا ته د نورو حیواناتو د صحت برخې ته هم مشتمله ده. خو تر ټولو زیات تمرکز، زیات توجه یې د انسان د صحت برخې ته شوې ده. نو همیشه چې د طبي انجینری نوم اخیستل کېږي، د انسان د صحت او د انسان د بیولوژي سره سره کار لري. او داسې یوه انجینری ده، داسې تخنیکونه لري، داسې پروسیجرونه لري چې په هغه کې د انسان د صحت سره د ټولو طبي وسایلو د تړاو هغه کطرحه وي، که د هغوی تشکل وي، که د هغوی مینټیننس وي، او څومره مسایل چې وي هغه همدغه انجینری ته شاملیږي. ګورې که موږ و تاسې په ساده ډول بیخي دغه د طبي مسایلو نه راووزو، د یو انسان شاید دا خوښه شي که مثلا موږ و تاسې ووایو چې احمد یا محمود په نام مریض مثلا د ګردو تیګه لري، او بیا موږ و تاسې هغه ساحه ورته شکوو، له هغه نه وروسته مثلا په داخل د ګردې ته ځان رسوو، بیا یوه تیګه راوباسو، شاید دا به ډېر یو تهاجمي پروسیجر وي، دا به د انسان لپاره ډېره سخته په رواني لحاظ هم تمامیږي. خو که دوی ته ووایو چې مثلا موږ داسې یو طبي وسیله لرو چې هغه د هماغه طرقو له لارې شاملي داخلیږي، هیڅ له دې سي په انسان باندې تهاجم وسي، هماغه نقطې ته رسول کېږي بدون له دې چې موږ شک وکړو، بدون له دې چې په عضو باندې موږ او تاسې په طبي لحاظ حمله وکړو، او هغه تیګه مثلا ډېر په سیپ او په محفوظ ډول باندې له هماغه ساحې نه بهر کړو، شاید دا د هر چا مقصد من حیث دی یو مریض دا ډېره زیاته په ځان باندې خوښه شي. نو دا معنا چې نننی عصري طبابت چې موږ او تاسې پرې ډېر حساب کوو، تر ټولو مهم رکن یې همدغه طبي انجینري ده.